عندي جزيره في بلغم ما خايتش جواندي زبا ولي خفاكي كم زب فخري باكستاني بتاع كازمو فخري باكستاني ولي والله قبيل له بسوم الله ما تنكاري اذا زب جواني بجواندي كي مولانا سزميلا او دا حرات زمون مخيل رازي ومن بشاتا كي جنو من ب وي زاند تلوغي كم كوبانو تلوغي كم ودازه تنها بباسم بو جهان تلوغي كم مولانا سي محترمه تجي زمون جواندي من فخر باكستان تا غنو فخر هبه نو با نو زه ډیر مشکور یم تاسو زمو خپل تاسو رااله یم زمو مشه تر تر اجرونو درکې را د شفا کمنه درکې کوم خلک شهیدان شول له سره شهید هیڅ خبر نه دا زمو سلسله روانه ده او په دې موږ د یو انسان چې میدان ته وزي دا باندې به د ګولې د دغه گزار نه لګي د مټایو په هغه سره ګولې نه کېږي فخر کوم زما په سینه ګولې لګېدلې ده ما چې کله مال شهادت راولي زه محمد صلی الله علیه وسلم دوام زه د قائد صاحب کار کوم زما په سینه باندې ګولې لګېدلې شات څو چاپ شاپ ګولې لګېدلې او د قائد صاحب مرګره نه ای یو مې کمی سو په یوه سور شو ما په کله شهید شو او رارته مې ویلا ما دا به زمانه نو قائد به خو نبی صلی الله علیه وسلم ته زه ور کار کوم دا کمی سي مال په یوه سور او یار ما په یوه سور کوم پتا فخر کوم والله تعالی ډیر عمر درکې ان شاء الله الله به بدل کړي او دې خوشاله مون سما سره قائد صاحب ملي افسر څو ژوند باندې موږ ته دعاګانې کوي او موږ ډېر فخر کوو غواړه بارکیا دی یو ځل بیا خپلوم خفه کېږي به نه نه الله دې د ګمله کې مولانا ته تسلیم کړه څنګه ته ورته زما زخمونه روغ دي درالې زما ټول زخمونه روغ دي یالا دې مرسته اجي سي بلاك شاتش جن جان سي شو بنا برك آرام آرام موجودين لك غير ان شاء الله ولا لا ولا
ما شاء الله ما شاء الله